اوهان د چین هوبې صوبې یو غټ ښار دی. د دې ښار په هسپتالونو کې خلک د نمونیا ډېر عجیبه علاماتو سره راتلل شروع شو. دې خلکو کې اکثریت د داسې مزدورانو وو کوم چې د هونان هغه بازار کې مزدوري کوله کوم کې چې د هر قسم ځناورو تجارت کیږي. چینی حکومت په دغه وخت کې دا امکان رد کو چې دا د پخوانی وبایي مرضونو دوباره حمله ده. په 1 جنوري د نوي وایرس د پیژندلو اعلان وشو. دې مرض له یې نوم د نوي کورونا وایرس ورکړو. چین د دې مرض نه د اولنی بیمار د مرګ وویل. یو کس چې عمر یې 1 شپېته کاله و او د هونان دغه بازار کې یې سودا کړې وه، د صحت ادارې WHO تایلند په یو زنانه کې د دې مرض د ښکاره کېدو بیان جاری کو چې د چین نه بهر په دنیا کې اولنی کیس و. امریکې، نیپال، فرانس، آسټرالیا، ملیشیا، سنگاپور، جنوبی کوریا، ویتنام او تایوان په خپل ملکونو کې پرله پسې د کورونا وایرس د مریضانو تصدیق وکړو. اوهان ښار چین مکمل کورنتین کو او ورسره یې هر قسم تفریحي ځایونه لکه د شنګای ښار ډیزنی لینډ هم بند کړو. WHO د کورونا وایرس مرض له د وبا درجه ورکړه او دا یې وویل چې را روان وخت کې دا بیماری نورو ملکونو کې هم په ډیر تیزی سره خورېدی شي. Coronavirus update for Monday. COVID-19 are being treated. The Chinese Around the tourist world, in there France are 741 has died of the coronavirus, COVID-19. This is a pandemic. That COVID-19 can be characterized as a pandemic. Coronavirus یو RNA وایرس دی چې بهرنی دیوال یې د فیټس یا غوړوالی دی. د دې وایرس د پروټین داغنی د خپل زیته په مضبوطیا سره انخطو کې مدد ورکوي. RNA تقریبا ټولې وایرسې ډېر په تیزی خپل نوي شکلونه پیدا کوي. د کورونا وایرس د خپل ښکار د سا په نالۍ کې د نوي شکلونو جوړښت کوي او هر ځل د دې عمل سره شپږ نوي وایرسې پیدا کوي. د کورونا وایرس دوه قسمونه تر اوس وخت پورې چې پیژندلو شوې ده هغې کې اس ټایپ هغه قسم دی کوم چې د ځناورو نه انسان کې رامنتقل شو. ایل ټایپ هغه قسم یا شکل دی کوم چې د اوریجنل اس ټایپ نه جوړ شوی. اوس وخت پورې تقریبا ټول خلک یا د اس ټایپ یا ایل ټایپ نه متاثر وو. خو کارل سټیفنسن په آیسلینډ کې د یو داسې مریض نښه ښکاره کړه کوم کې چې د وایرس دواړه قسمونه اس او ایل ټایپ موجود وو. د دنیا د صحت ادارې مطابق د کورونا وایرس علامات دا دي: تبه، تړېوالی او اوچ ټوخی. په څو مریضانو کې د پوزې بایدل، مری خرابیدل، دردونه او حیزه هم ښکاره شوې. د سکې او بین د صلاحیت نه محرومیدل هم د دې بیمارۍ علامات کې شامل دي. خو د دې مرض نه د خلاصي 24 ګنټو کې د صلاحیت واپس کار شروع کی. مشران چې د نورو بیمارو لکه د بلډ پریشر، زړه مرضونه، شوګر او نور داسې بیمارو کې راګیر وي، هغوی د کورونا وایرس نه د زیات متاثره کېدو خطر وي. WHO مطابق شپږو کې یو کس د کورونا وایرس نه د سختې بیماری ښکار جوړېدی شي. د کورونا وایرس مرض ډېر تیز او تندی کې خورېږي. د کورونا وایرس د خورېدو یوه غټه ذریعه د وجود نه هر قسم هغه اوبه راوتلل کوم چې موږ د پرنجي یا ټوخي په موکه راوباسو. د یو اندازې مطابق ټوخي تقریبا 3000 او پرنجي تقریبا 10000 پورې د اوبو وړې کترې جوړوي. د کورونا وایرس د خورېدو یوه بله غټه ذریعه هغه ځایونو پسې ځان لګول کوم چې مخکې د دې بیمارۍ د مریضانو په استعمال راغلي وي. کورونا وایرس په مختلف ځایونو مختلف وختونو پورې پاتې کېدی شي. دغه خلک چې لاس، بیا خولې، پوزې یا سترګو لویسي نو دا وایرس په هغوی هم حمله کوي. کورونا وایرس نه د بچ کېدو دپاره ځان پوره او مکمل کورنتین کول یا ډډه کول، معیاري صابون یا سینیټایزر سره لاس وینځل
هم د دې مرض نه د بچ کېدو یو مؤثره طریقه ده، ځکه چې تر اوس وخت پورې د کرونا وایرس مرض لا علاج نه دی روتی.